بسم الله الرحمن الرحیم. د شمشاد نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو، د دینی لارښوونې د خپرونې مینهوال او متدینو مسلمانانو ورونو او خویندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي تر دې د ما روغ جوړ خوشحاله او د خپرونې سره اوسئ. قدرمن لیدونکو، همدا شیوه دینی لارښوونې خپرونه د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. او زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده اسلام او سیاست. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې تل په څیر نن بیا هم الحاج مفتی شمس الرحمن فروتن صاحب را سره د کور دی ودان وی چل ځان سره لرو. قدر مون لیدونکو، تاسو هم همدا شیبه کولای شئ د خپل خبرونه سره اړیکه ونیسي او د خپل پښتنو ځوابونه له قدر مون مفتی صاحب څخه تر لاسه کړئ. مفتی صاحب، درته خراغ لاس په سړی مشي هر کله راشي. خیر اوسې مننه. الله مفتی صاحب، دا چې زموږ موضوع نن اسلام او سیاست ته په سر کې راشي، دا چې سیاست په هر ټولنه کې ځانته ځانګړي او څو ډوله تعریفونه لري. رازو مونږ دې ته، ځکه زموږ خپرونه یو اسلامي او دینی خپرونه ده، اسلامي شریعت څه ډول تعریفوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلي على رسوله الكريم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مخکې له دې نه چې د سیاست یا سیاست اسلامی تعریف ته لاړ سو، د مقدمې په توګه ټولو بشریت ته د اسلام له آدرس نه زما دا پیام دی چې کله مونږ اسلام وایو نو اسلام عبارت دی د هغه کامل او مکمل دین چې په هغه کې سیاست ته هم ځای ورکړی شوی دی، اقتصاد ته هم ځای ورکړی شوی دی، تزکیه نفس و تصوف حقیقی و درست ته هم ځای ورکړی شوی دی، حقوق الله، حقوق العباد او د کورنی قضایا و مسائل، روابط بین الملل، در ټول قضایا و مسائل په اسلام کې شته. او اسلام بذاته فی نفسه دین معتدل او دین متوسط او افضل و اعدل دی. دا په دې معنا چې ځینې کسان وایي چې مونږ اسلام نوین غواړو، ځینې وایي مونږ اسلام معتدل غواړو، ځینې وایي چې مونږ اسلام مدرن غواړو. دا ټول اصطلاحات غلط دی. فقط مونږ اسلام غواړو. اسلام هغه دین دی چې مدرنیت هم پکې هر څه پکې شته، اقتصاد هم پکې شته، اعتدال هم پکې شته، همدارنګه سیاست هم پکې شته، او نور روابط بین الملل هم پکې شته، حقوق العباد هم پکې شته، حتی د حشرات او حیوانات و حقوق هم پکې شته، د غیر مسلمانان و حقوق هم پکې شته. نو اسلام یو اسلام دی. بیا مونږ کله چې وای یو اسلام، بیا هیڅ څوک حق نه لري چې مونږ وای مونږ اسلام نوین غواړو، اسلام معتدل غواړو، اسلام سیاسي غواړو. نه، چې اسلام دې وویل نو هر شی پکې شته، من جمله سیاست. بله، یا ځینې جوهلا دی وایي مونږ شریعتیان نه یو، طریقتیان یو. طریقت یعنی څه؟ که طریقت په دې معنا وي چې تاسو یو عبادت کوي، ذکر کوي، نو منبع او مصدر د دغه طریقت لپاره چی شی ده؟ که اسلام، قرآن، حدیث وي، نو خو بیا همغه شریعت شو. که بیل د قرآن و حدیث وي نو هغه مردود دی، قابل د قبول نه دی. هر څوک چې په دغه حساب طریقت ته طریقت وایي چې دا د اسلام نه یو بیل شی ده، نو هغه گمراه دی. لذا راځو خپل د سوال پوښتنې ته، د پوښتنې جواب ته. سیاست دا لفظ عربي ده او مصدر د دې ده ساس یسوس و سیاستن، یعنی ساس یسوس و سیاستن چې دا په حقیقت کې یعنی اجواف واوی ده، ساوس یسوس و سیاستن فعلا، او غالبا د باب هغه نه دی، ضرب یضربونه دی. په لغت کې مطلقا اداره کول ته وایي، لکه څنګه چې یو انسان یا د عربو په اصطلاحات و محاوراتو کې ویل کیږي ساس رجل دابته، یو انسان اداره کړه خپل دابه، خپل آس، خپل حیوان. بله، څه مطلب چې د
یعنی په اصطلاح د اوثار نه ونیول اداره یې کړی پرې نه خود. او په اصطلاح کې سیاست لکه څنګه چې تاسو هم ویل فقها یو ډول تعریف کړی دی، مقننین قانون دانان بل رقم تعریف کړی دی، او حقوق دانان بل رقم تعریف کړی دی. لیکن د مجموعه د تعاریفونه چې مونږ هغه نچوړ او خلاصه د تعریف لاسته راوړو دا د هغه اسلامي سیاست سره هیڅ کوم خاص تفاوت او بدلون پکې نشته، ځکه سیاست عبارت دی د اداره امور په ټولنه کې، یا په بل عبارت سیاست عبارت دی د صحیح او منظم اداره کول د خلکو په یوه بشري ټولنه کې. اوس په دې معنا چې خلک صحیح اداره شي په څه معنا ده؟ په ټولنه کې افراط او تفریط نه وي، په ټولنه کې په پردیو باندې تیری او تجاوز نه وي، په ټولنه کې په پردی حق او حقوق باندې تجاوز نه وي، همدارنګه په ټولنه کې خلک وکولی سي چې خپل حق لاسته راوړي، په ټولنه کې خلک وکولی سي د خپل حق نه دفاع وکړي، په ټولنه کې کار و اهل کار ته وسپارل شي، بالاخره په ټولنه کې ټول بشر ته که هغه د هر نژاد هر قوم هر دین و هر مذهب وي، خو چې په محدوده او چوکاټ د اسلام په یوه ټولنه کې ژوند کوي، دوی ته د ژوند ټول مشروع سهولیات او آسانتیاوې برابر شي. اوس چې کله موږ سیاست په دغسې یو ډول سره تعریفوو، منبع د دغسې سیاست اسلام دی، ځکه چې موږ وایو چې په ټولنه کې یا په یوه جامعه کې د خلکو اداره په صحیح توګه په داسې یو انداز چې یو په بل باندې تجاوز او تیری ونه کړي، هر یو خپل حق ته ورسیږي، کار و اهل کار ته وسپارل شي، د بشریت او د انسانانو لپاره د ژوند سهولتونه برابر شي، حتی د حیواناتو حقوق وپیژندل شي، غرور نه وي، تکبر نه وي، او همدارنګه حق تلفی نوی در ټول په اسلام کې دی. د ښځې حق وپیژندل شي، د نارینه و حق وپیژندل شي او مراعات شي، د ماشومانو د سپینګیرو در ټول په اسلام کې دی. ګوره که د اسلام نه مخکې ټولنو ته وګورو او په اوس مهال هغو ټولنو ته نظر واچوو چې کوم هلته اسلام نشته یا اسلام شته خو په نامه ده، هر څومره مشکلات چې په هغه ټولنه کې دي، د دغه ټول مشکلاتو سرچینه دا ده چې هلته اسلامي سیاست عملي کېږي نه. مثلا په افغانستان کې امنیت نشته، ولې نشته؟ اسلامي سیاست نشته، ځکه په اسلامي سیاست کې یو جزئیه دا ده چې حدود مراعات شي. په اسلامي سیاست کې بل جزئیه دا ده چې مکافات و مجازات باید په نظر کې ونیول شي، ځکه په قرآن عظیم و شان کې همیشه د خلکو د اصلاح لپاره، په دې خاطر چې خلک د الله سبحانه و تعالی په دین باندې روانه اوسي، نو هلته هغه میتود یا روش د ترغیب او ترهیب راغلی دی، یا په بل عبارت روش د مکافات او مجازات. به او ځای کې فرمایي چې ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا، بل زيك فرماي چې اعدت للكافرين، بل زيك فرماي اولئك هم الظالمون، ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون، ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. دا ټول شی وای ترغیب ترغیب او ترهیب دی، که ښه کارونه کوي نو په دنیا او آخرت کې سعادت او خوشبختی ستاپو نصیب کیوی، او آخرت که هم به جنت ستاپو نصیب کیش. که بد کار کهی پو دنیا که هم انسان زلیلیگی خواریگی، او پو آخرت که هم مرتا جنت آمده دی. نو لذا چه دغد سیاست معنا دین سره ربط ورکرو، نو اغا سیاست چه پو واقعی توگه
که حقوقدان تعریف کړي دي، که سیاستدان تعریف کړي دي، که مقنن تعریف کړي دي، که اسلام او فقیه تعریف کړي دي، هغه اصلي تعریف مفردات او عناصر ته چې وګورو ټول په اسلام کې موجود دی. لکه نن سبا سهولیات، رفاه، آسایش د خلکو تا اسلامی سیاست د دې تقاضا کوي چې خلک باید یو مرفه ژوند ولري، د امنیت له لحاظ نه مشکل ونه لري، د اقتصاد له لحاظ نه مشکل ونه لري، همدارنګه د تعلیم او تربیه له لحاظ نه مشکل ونه لري، نارینه او ښځینه په ټولنه کې داسې ژوند ولري چې هیڅ څوک هم د دوی ځان، عرض و آبرو و مال ته خطر متوجه نه وي. در ټول الحمدلله په اسلام کې دی. مننه مفتی صاحب، اړیکه لرو، ډېر منتظر هم پاتې شو. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله. شیراز صاحب، تاسو او مولوی صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. اقبال صاحب، زه پوښتنه لرم، شاید د برنامې سره بهر لږ فرق هم ولري خو خیر. یوه پوښتنه مې دا ده، زموږ منطقه کې د بلخ خوراک کربلت ولسوالۍ کې چې کوم مړی شي، په اول ورځ خلک بېګای بولوي چې دا څه خلک کېږي. او دویمه پوښتنه مې دغه ده چې د مړو لپاره د پیسې ورکړې د میاشتې په څلور روپۍ وایي، د میاشتې څلور زره روپۍ در کوم. بیا مولوی صاحب مې پوښتنه وکړه، وایي دا روم دې سود کېږي. وروره، اوله پوښتنه خو مې واخیسته، خو دغه دوهمه پوښتنه دا کوم چې تا ویل چې څلور زره روپۍ سود کېږي، که نه دا لږ واضح وکړه. دا څه چې یو نفر د مو یو لک روپۍ او اتیا زره روپۍ ورکړې وې، چې زه تا په د میاشتې څلور زره روپۍ درکوم. یعنی دغه پیسې تا نغدې ورکړي دي او کوم کاروبار کې ورسره شراکت نشته؟ نه نه، پرځې دوکاندار ته مې ورکړي دي، زه ته د میاشتې څلور زره روپۍ در کوم. دا پیسې د مو په راته هغه چې مولوی صاحب مې پوښتنه وکړه، وایي دا ارامې دي، دا مې دغه پیسې مې ور پرېښودلې، خپلې پیسې مې پرې پرېښود چې نه کړې وکړي. نو چې بندا معلومات مې کوي چې په دې کښې زه ګناهګار یم که نه یم، پیسې مې نه دي اخیستې، پیسې مې نه دي اخیستې. سمه ده وروره، ستاسو پوښتنې مو واخیستې. خپرونه ګوره، مفتی صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته مخه کور مو ده مفتی صاحب. راځو، دا خو تعریف و تاسو په لونه ښه مقدمه هم لرله. د اسلام په مبارک دین کې د سیاست ارزښت ته راځو چې څومره ارزښت لري سیاست؟ ځینې سیکولرستان یا هغه کسان چې معتقد په دې باندې دی چې دین د سیاست نه جلا دی، د دوی استدلال دا ده چې په اسلام کې سیاست نشته. ولې؟ وای په کوم ځای د قرآن عظیم شان که لفظ ساس یا سوس و سیاستن راغلی دی؟ بله، مونږ د دې داسې جواب کوو چې په اسلام کې عقیده ډېر ارزښت لري او که نه؟ بالکل، په عقیده باندې یعنی باوري بالکل. اما په هیڅ ځای د قرآن عظیم شان که لفظ د عقیده ذکر شوی نه دی. حال دا دی چې د انسان مسلمان ټول د ژوند قضایا پو عقیده راسخ بانده ولار ده. لحاظا پو اسلام که یا پو قرآن که صراحتا سیاست ندیره غلی، خود ده سیاست اغا مقتضیات را غلی دی، لکه بل. ملک، لکه اداره ده امور، لکه حدود، لکه امنیت، لکه بل. اقتصاد، در طول قضایا ده سیاست دی چه پو قرآن عظیم شان که را غلی دی. لحاظا د اسلام مقدس دین سیاست ته تر دې حده پورې ارزښت ورکړی دی چې کله مونږ سیاست په دې معنا کو چې اداره، ښه اداره د خلکو په یوه بشري ټولنه کې، نو د اسلام حتی هغه عبادی اعمال هم په سیاست کې دخیل دي. لکه المونز، مونز یو عبادتي عمل دی خو په سیاست کې دخیل ده، ځکه چې کله مونږ وایو چې په ټولنه کې د خلکو ښه اداره وي، نو خپله د جماعت مونز چې پنځه وخته یو مسلمان جماعت ته راځي، د یو بل د احوالو نه، د حالاتو نه، د مریضیانو نه، د خوشحالیانو نه خبرېږي، او د یو بل په مشکلاتو باندې رسیدګي کوي، د خپله سیاست ده. همدارنګه روژه چې یو عبادي عمل ده، یو عبادتي عمل ده، پروژه که هم سیاست دخیل ده. ځکه چې مونږ وایو چې سیاست عبارت ده دی چې خلق هوسا او مرفه او بغیر د تشویش نه ژوند ولري. در روژه خپله نقش لري دلته. کله چې مونږ روژه نیسو،
د فقراو د مساکینو د محتاجینو د حالات نه خبریږو او د روژې په برکت زموږ په زړونو کې ترحم رقت قلب پیدا کیږي چې دا رقت قلب سبب د دې ګرځي چې موږ په ټولو په نورو بشریت او مسلمانانو او انسانانو باندې رحم وکړو. همدارنګه د حج چې دا داسې یو عبادت دی چې هم زانی عبادت ده، هم مالی عبادت ده او په عین حال که وقت هم پکې صرف کیږي، دلته هم سیاست دخالت لري چې مسلمانان په سطح د ټول نړۍ د یو بل احوالونه د مشکلاتونه خبریږي، د مسلمانانو په منځ کې روابط پیدا کیږي او بالاخره د مسلمانانو عظمت او بالاخره عظمت او لویوالی هلته اخکاره کیږي. د خپل زمینه ساز د دې لپاره ده چې مسلمان باید د مسلمان په درد وخوري او مسلمانان او بشریت په خپل منځ کې داسې او ژوند ولري چې په خپل منځ کې ترابط او روابط کلکه سره وساتي. مننه مفتي صاحب. بیا هم اړیکه لرو، د لاور را سره ټلیفون په کرښه دی. السلام علیکم ورحمت الله. کور جوړ بخیر قرار خوشحاله اوسې دلاور، ته هم ستړی مشې. خپرونې ته مهرباني پوښتنه وکړئ. پوښتنه همدا غاړه ده، زمونږ کله جومات کې لمونځ کوو دا مونږ سره په صف کښې دغه زرګان وزارې درېږي او لمونځ خو لکه دانیت سړي خو د دالاتونه چې خوش وي مونږ سره په صف کښې درېږي، دې لمونځ مونږ سره کېږي که نه؟ هغوی سنیان دي که شیعګان دي؟ شیعګان دي. ښه، بله پوښتنه خو نه لرئ؟ نه، بس کور دې ودان سلامت شي، دپاره معلومات راکړي. سمه ده، ستاسو پوښتنه مونږ واخیسته. خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مفتي صاحب، راځو دا چې اوسني سیاستونه اکثریت دغه خلک د قدرت د لاسته راوړلو لپاره کوي سیاستونه، نو طبیعي خبره ده چې دوی د خپل ملت په وړاندې ناکام راځي. دا چې په تیرو وختونو کې په صدر اسلام کې زموږ اسلافو هم سیاستونه کړي دي، خو هغوی د هغوی سیاستونه هم باثمره وو، کامیاب وو، خپل ولس ملت دې ټول راضي وو. د هغوی د کامیابۍ راز په څه کې و؟ د دوی د کامیابی راز په دې کې و چې دوی د سیاست د دین د خدمت لپاره ګرځولی و. یعنی که دوی سیاست هم کول په دې خاطر سیاست کول چې د الله دین لپاره خدمت وشي. بله، په اوس مهال ځکه ناکام دی زموږ او تاسو سیاسون چې د اسلام او د دین نه سوء استفاده کوي د سیاست په خدمت کې. مثلا په افغانستان کې شعار زنده باد و مرده باد و ها و ده و اسلام، یعنی اسلام یو پوشش دی، یو وسیله شو د دوی هغه اهداف ته رسیدل چې هر هدف یا مادی وي یا بالاخره قدرت وي یا پیسې وي، ده مقصد ګرځېدلی. لحاظا په نړۍ کې د رسول صلی الله علیه وسلم نورسته بهترین حکومت، بهترین سیاست مدار خلفای راشده و حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر و حضرت عثمان و حضرت علی و بیا خصوصا د حضرت عمر و حضرت ابوبکر صدیق په دور خلافت کې داسې یو منظم حکومت و داسې یو منظم نظام او دولت و چې یو انسان که د مدینه منوره نه حرکت کول تر شام و عراق و کوم کوم هیوادونو ته یوازې سره د خپل پیسې و سره د خپل دارایی نه تګ و راتګ کولی سول، ځکه سیاست اسلامی سیاست و داسې سیاست و چې اصلي هدف دین و، خو سیاست یو ذریعه و د دې لپاره چې دین ته ورسیږي، دین ته خدمت وکړي، نو ځکه دوی مرفه و. په اوس مهال دروغ شته په سیاست کې، په اوس مهال خدعه شته، دوکه شته، پردیو مال خوړل شته. د قدرت ته د رسیدو په خاطر حتی د پیسې خوسته کې چې خلق وژنې تر سو د قدرت ته ورسیږي، او همدارنګه داسې سیاست دی چې ملوث دی، او حتی د قدرت د رسیدو په خاطر داسې حلقات داسې اشخاص هم شته چې دوی د کفارو تر اثرات لاندې راځي، د کفارو حتی فرمایشات دوی مراعاتوي، خوب و شر دیدی چې دی په قدرت کې پاتې شي، دی
بالاخره یو قدرت ته ورسیږي، نو ځکه دا سیاست ناکام سیاست ده. پر سطحه د ټول نړۍ بله، یعنی چې هر نظام هر دولت وای چې یاره زه ډیر ښه سیاست مدار یم، بیا هم ناکام دی، ځکه چې هلته بیا هم مشکلات به وي، ستونزې به وي، بالاخره څه خلاګانې به موجود وي چې هغه له وجه د نشتون د اسلامي سیاست په هغه ټولنو کې یا په هغه دولتونو کې موجود دی. لذا چلنج ورکوو نړۍ ته، ټول سیاست مدارانو ته، ټول هیوادونو ته، که دوی واقعا د اسلام په چوکاټ کې سیاست وچلوي، هیڅکله هم ناکامی او مشکلات او ستونزې سره به مخامخ کیږي نه. مننه مفتی صاحب. راځو دې برخې ته چې د سیاستونو په تایید او رد کې د ولسونو څومره مسؤلیت دی. دلته خو یو دغه دموکراسي مسله مطرح کیږي چې زما له نظره او د اسلام له نظره او د قرآن له نظره دموکراسي یو دم مردود دی. ځکه دموکراسي څه وایي؟ حکومت د خلکو، حکومت د خلکو له خوانه، د خلکو د ګټې په خاطر. دلته اسلام څه وایي؟ قرآن وایي ان الحکم الا لله، حکومت د الله دی. بله، او تمثیل کننده به خلق وي، هغه ګټه هم مشروع ګټه وي، هغه ګټه وي چې انساني فطرت په چوکاټ کې وي. لهذا خلق رول لري خو په محدوده او چارچوکاټ د اسلام. یعنی په بل عبارت هغه دموکراسي چې په اسلام کې یعنی منل شده وي، په اسلام کې قابل قبول وي، به دې معنا چې کله نظام خرابیږي، کله نظام انحراف طرف ته ځي، کله یو کس خیانت کوي، کله یو کس ګناه کوي، خو هغه په قدرت کې وي، په دولت کې وي، په نظام کې وي، نو خپله نظام هم نه غواړي چې هغه منکر ته تغییر ورکړي، نو دلته بیا د خلکو نقش شته. ان الله لا یغیر ما بقوم حتى يغير ما بانفسهم، ترسو چې خلق بخپل لاس، بخپل لاس خپل سرنوشت تغییر ور نکړي، الله تعالی د دوی سرنوشت تغییر نه ورکړي. لکه څنګه چې په کلونو کلونو د حضرت موسی علیه السلام قوم چې بنی اسرائیل وو، دوی د فرعون تر سلطه یا تر ولکه لاندې وو، او په دوی باندې ظلمونه کول او تجاوز کول، او دوی تر یعنی خپل کنټرول لاندې نیولی وو، خو دوی ذلیل وو. فاستخف قومه فاطاعوه انهم كانوا قوما فاسقين. فرعون خپل قوم ذلیل کړه، قوم مرته ول چې بله بالکل هر څه چې ته وایې دوی فاسق قوم و. نو دلته قوم ته په کار و چې د فرعون په مقابل کې باید قیام کړی وی، د فرعون په مقابل کې باید جهاد کړی وی، اما قوم دلته ویده و، نو الله تعالی دوی هم دغسې ذلیل کړه. لذا په اوس مهال هم که په نظام کې یعنی مشکلات وي، ستونزې وي، ګناه وي، فحشا وي، او ظلمونه وي، تجاوز وي، نو قوم دلته نقش لري چې نظام اصلاح کړي، قوم دلته نقش لري چې بالاخره خپل آواز پورته کړي، قوم ملت دلته یعنی صلاحیت لري، اجازت لري چې د نظام د اصلاح لپاره یعنی تر خپل وس او توانه پورې یعنی اقدام وکړي او عملی ګامونه پورته کړي. مننه. زموږ غاوري بله خبرونه ته ورور سره مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. تاسو اړیکه له موږ سره پرې شوه. مفتي صاحب، راځو د لیدونکو پوښتنو ته، چې یو درې څلور پوښتنې راته راغلي دي مخکې له خپرونې نه. لومړی دا په فکر کوم مفتي صاحب، په بعضو سیمو کې دغه ویښتان خرڅېږي د زنانهوو، کوم چې سرونه ږومنځ کړي او دا جمع کړي بیا خرڅېږي، نه پوهېږم چې په هر څو روپۍ خرڅېږي. دغه ویښتان خرڅول په شریعت کې څنګه د ښځو لپاره؟ هر هغه اعضا او اجزا چې د بنی آدم وي، د انسان وي،
ولو که هغه انسان مسلمان وي یا غیر مسلمان وي، د هغه خرڅول جواز نه لري. بله، حتی د وینې خبره، د ګردو خبره ده چې جواز نه لري، ځکه چې ده لپاره د دې ده چې هغه کرامت انسانی حفظ شي. لهذا دغه ویښتان که په هر مقصد خرڅیږي، خرڅول هم جواز نه لري. بله، که د دغه ویښتانو نه بل مصنوعي ویښتان جوړیږي، هغه مصنوعي ویښتان با بیا ځینې نورې ښځې استعمالوي، د استعمال هم حرام دی او جواز نه لري. مننه مفتي صاحب. بیا هم د هلمند ولایت نه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. بلې، ستاسو غږ راځي، مهرباني پوښتنه وکړئ. بلې، زه پوښتنه لرم چې زموږ په کلي کې یو سړی و، هغه خپل زوی قتل کړه. څنګه د دې په اړه معلومات غواړم مولوي صاحب؟ پلار خپل زوی قتل کړه؟ هو. سمه ده، خپرونه ګوره. مفتي صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکوي مخې ته مخه. مفتي صاحب، دویمه پوښتنه د دوی دا ده، که څوک په کټ کې پروت وي، بړستنې اغوستي وي، ځکه چې ژمی ده نو، او په موبایل کې قرآن کریم ورسره وي، په ملاسته باندې د خپل موبایل نه تلاوت کول جواز لري؟ مشکل نه لري، په هغه صورت کې که چیرې دی کینی ساړه به وي، یا مشکل ورته پیښیږي، هوا ډیره یخه ده، یعنی که دغسې جدي مشکل وجود لري پروا نه لري. اما که مشکل وجود نه لري، بهتره خبره دا ده، افضل خبره دا ده چې دی صحیح به کینی مؤدبانه د ناست په حالت کې قرآن عظیم شان د موبایل نه یا د مصحف نه تلاوت کړي. مننه. بله پوښتنه دا وه، که یو سړی دوه ښځې ولري، دوه ودونه لري، د مشرې ښځې لور د کشرې ښځې ورور کولی شي چې واده ورسره وکړي که نه؟ د مشرې ښځې لور د کشرې ښځې ورور ته ورکولی شي که نه؟ ظاهرا ممانعت ځکه نشته چې دلته د دغه جینۍ او هلک په منځ کې هیڅ کوم قرابت وجود نه لري، او دا په جمله د هغو محرماتو کې هم نه راځي چې کوم الله سبحانه وتعالی په سوره نسا کې فرمایي چې حرمت علیکم امهاتکم وبناتکم وعماتکم وخالاتکم الی آخره، چې دلته هغه محرمات مفصلا ذکر شوی دی. دا د دغه جینۍ هلک په منځ کې داسې یو قرابت نسبی یا رضاعی وجود نه لري، یا قرابت سحری خسورګڼي چې هغه سبب دی حرمت شي، لهذا مشکل نشته. مننه مفتي صاحب. بیا هم له هلمند اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. مولای صاحب، السلام علیکم. علیکم السلام. تاسو هم ستړي مو شیخ پرونی ته مهرباني خورې پوښتنه وکړه. مولای صاحب، زما دغه پوښتنه ده، زما خور ده، وایي وایي سبق مې په هېڅ رقم نه زده کېږي، بیا دلته زموږ د کور تر ملا صاحب و هغه ورته وویل وایي یاسین شریف در واخله، او زعفران و زعفران د ګلاب په اوبو کښې نري کړه، باره یې اووه ورځې وخوړله، یا خدای پاک دې ذهن خلاصوي. دا وایي چې زه سبق ته ګورم، سبق مې په زړه کښې زده کېږي، په خوله یې نه شم ویلی. سمه ده، خپرونه ګوره. مفتي صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکوي مخې ته مخه. مفتي صاحب، راځو د محمد هاشم رو پوښتنې ته. د مزار شریف اړیکه نیولې وه، د دوی پوښتنه دا ده چې مړي پسې په اوله ورځ دیګ پخول یا خیرات کول، شریعت په دې اړه څه وایي؟ په دې اړه اسلامي شریعت او فقه حنیفي دا حکم کوي چې مړی پسې تر درې ورځه پورې، یا د مړی په کور کې تر درې ورځه پورې، د صدقه او خیرات په توګه چې شی پاخه نه شي، بلکې خلک، همسایگان، ګاونډیان، خپل او خپلوان باید د دې مړی کور ته ډوډۍ راوړي. حتی د مړی د کور میلمانه باید د ګاونډیانو او دوستانو له خوا نه باید اکرام شي، عزت شي. خو کله کله به داسې شي چې د مړي کورنۍ په دې پوهېږي چې همسایگان ورسره مرسته نه کوي، خپلوان هم په دې اړه بې تفاوت دي، او د دې مړي کورنۍ ته د لرې لرې نه میلمانه راځي، هغه مجبور دی میلمانه ورته راغلي. نو دلته د خپل میلمانه د اکرام و عزت په خاطر که چې شی پخیي، یا د خپل فامیل د غړي او اعضاو لپاره چې شی پخیي، دا په هغه ممنوع خیرات، صدقات یا ډوډۍ کې نه راځي. اما که داسې وي چې هلته مړی پراته ده، او دی دیګونه بار کړی دي، یوې منډه کوي، د نورو نه قرض راوړي د اسقاط په خاطر،
دیګونه بار دی یا په اول ورځ یا په دوم ورځ یا په دریم ورځ دلته دغه کاس د کور کې مړې شوې دی امساګانم نن ورځ راځي دلته ځان ټپوي او ملمانه کیږي او خوراک کوي چې کا کوي مزه کوي خیراتونه خوري دا جواز نه لري او نبی صلی الله علیه و سلم په دې اړه فرمایي چې کله جعفر رضی الله تعالی عنه شهید سو نو نبی صلی الله علیه و سلم صحابه کرام ته په خطاب کې و فرمایل اسنعوا آل جعفر طعاما تاسو د آل جعفر لپاره طعام او ډوډۍ برابر کې ځکه دوی باندې مصیبت راغلی دی دوی باندې مشکل او ستونزه راغلی دی دوی په خپل غم باندې مصروف دی مننه مفتی صاحب رازو د محمد هاشم روبلی پښتنې ته د بل کڅوک دکاندار ته یو بل څوک دکاندار دی اتیا زره یا یو لک افغانۍ ورکړي چې دا وخت یا دکاندار ته چې ماته راکا زبط تا ته د میاشتې وچه ګټه در کوم سلور زره که دکاندار وړاندې ګټه کوي که تاوان کوي خود ته باید هره میاشت سلور زره روپۍ ورکړي څنګه د شرک دا وچه ګټه وچ کلک سود او حرام دی سود هم دې ته وایي چې فکس د یو لک یا دوه لک افغانۍ په مقابل کې په میاشت کې یا په دوه میاشتو کې یا په کال کې فکس ورته سلور زره ورکړي چې دا حرام دی که د مضاربت په حساب وي ټیک ده په یو لک افغانۍ باندې کار کوي که ګټه یې وشو نو د دوی د توافق مطابق یا پنځوس فیصد یا څلوېښت فیصد یا دېرش فیصد هغه رب المال یا د پیسې مالک ته ورکړی شي نو دا مضاربه ده که ګټه وکړه ګټه به ورته رسیږي که ګټه ونه کړه نو هرته اصلا ګټه ورته نه رسیږي اما داسې چې فکس ورته وایي چې دا پیسې ما سره به وي که زه په دې باندې هر شی کوم که ګټه مې وکړه یا مې ونه کړه خو تا ته زه د دې په مقابل کې په میاشت کې څلور زره افغانۍ درکوم دا مطلقا سود دی مننه مفتی صاحب حیدر راسره د سمنګانو له ولایت د ټلیفون په کرښه السلام علیکم ورحمت الله اورم حیدر زموږ غږ اوري اورم السلام علیکم مولوی صاحب جوړ تکړه کراري ده علیکم السلام ته هم ستړی مه شروع را مې خبرونه ته مهرباني پوښتنه وکړي حیدر مل سمنګان تماس کړ مولوی صاحب مهرباني ورو پوښتنه وکړه دا د ما یو وړ خور وکړي دی چې یو بلس کله نه دې باندې دا د پیران میریانو مسکې نه بعد له هغه نه مې دا ملا ته بوتل ده پیران میریان یې ورک شول ښه نو بعد له هغه نه یې بیا دې یو بل ملا ته م بوتله ملا ویلې چې دې کې داسې رقم شیان دي دې به له مونږ سره زیارتونو خبرې کولې دې ویلې زه پلانی زیارت یم او دا پلانی زیارت یم هر زیارت بس مونږ وغوښته دې به مونږ ته راوړ مونږ سره به یې خبرې کولې یا به دې کوم مونږ مړی و دې ونه ولیدلی بل دا موږ مونږ سره خبرې کول مولوی صاحب ته ورته چې دا مړ خبرې کوي کنه لکه دی ویل روح نه یم هغه نه یم هغه هیڅ یې مړی مغه زیارت یا دغه مړی خو خبرې به ما مړی کول چې زه فلانکی مړی ما و و ای بیا هغه ته مونږ تل ما دا مړ خو غېدې نه شاه کېدې نه چې بیا دی ویل چې هغه دا زه هیڅ ما د دې هغه تر اعظم جسم تر اعظم او دا خبرې کوم او دې دا مړی لیدل نه دي دا ډیر مشران مشران دي نو ها یعنی په خوانی خلګو 50 کال او 80 کال مخکې وفات شوی خلک او دا چې لاس کال نه دانو دا چې واجب خبر ده په دې خمون ګناګار کیږي سمه ده خبرونه ګوره مختصر په دې اړه معلومات درکې مخې ته مخه مختصر راځو هم د دې ورور پښتنې ته واقعا چې لږه جالبه پښتنه و مهرباني نو دی ول چې دغه د دې لاس کال نه خورده په مخکې نه پیران لري او بیا د سه پیران په حالت پیرازي چې خبرې چې کله شروع کین وای چې زغه فلانکه مړی ما به دی ورور ول چې موږ ورته یو چې مړی خو خبرې نشي کولای هغه وای چې نه زین روح نه ما خدای یو حس ما چرته دا په دغه شای باندې عقیده کول دا شرکی عقیده ده کفری عقیده ده دا د بودایزم هغه عقیده ده چې دوی په تناسخ ارواح باندې معتقد دي بودایزم وای چې یا سکانو وای چې دغه یو روح د سو جسدونو لپاره وي چې په یو جسد کې دغه روح وي هغه جسد چې وفات شي بیا د جسد خپل مخې ته ځي د روح ځي په بل جسد باندې دا کلا حرام دی حرام یعنی عقیده حرام دی او دا محال دی امکان نه لري کله چې انسان مړ شي نو بیرته د دې روح دنیا ته نشي راتلی یا په عذاب کې به وي یا په راحت کې به وي اما دا اصلا نه ثبوت لري او نه صحیح خبره ده او نه د صحیح عقیده والا
خلق عقیده دی چې کیدې شي لیدون کو سوز داس والی چې سید عقیده پینن لري خدا څوک دی چې غږیږي چې دومره دا اسې لیونی ده یا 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 کوم عصبی تکلیف به ولري یا ځینې کسان وایي چې هله پیریان راغ د خبرې وکړه او دا پیریان داسې وویل چې داسې وویل دا پیریان نو څه په غیب باندې خو نه پوهیږي دا خو هر چېرته حاضر نه ده چې زما د احوال هم تا ته احوال درکوي استاد حالات نه هم احوال ورکوي یو کس چې په امریکا و واشنگټن و روس و جرمني کې ده د هغه هم خبر ده نو دا ټول خرافات دی بدعات دی په دغه شیانو باندې عقیده کول په کار نه دی مننه مفتي صاحب ورزو له دوبۍ نه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام علیکم صاحب خیر په خیر خوشحاله اوسئ ورور ته هم ستړی مه شي خپرونې ته مهرباني پوښتنه وکړئ مولوي صاحب مولوي صاحب ته سلامونه وایم او دا پوښتنه مې ډېر نه زموږ دلته د ډیزلو کاروبار کوو په یو ای کې مهرباني هر مې مولوي صاحب اورم مهرباني دغه ډیزل د میاشتې په مخه له د دوو میاشتو په مخه په کریډیټ باندې ورکوو نو آیا دغه څرنګه دي سره په څه قسم یې ورکوئ لږې واضح کړه داسې ورکوو چې مقصد څوک یې د میاشتې په مخه غواړي څوک یې د دوو میاشتو په مخه غواړي نو مقصد موږ یې لکه په پور باندې ورکوو په قرضه باندې ورکوو فرق پکې څومره راځي په نرخ کې فرق خو د میاشتې کې راځي مولوي صاحب وکړه یوه نیمه روپۍ مې سوه روپۍ مې پکې دوه روپۍ مې پکې یعنې د نغدو نه یوه نیمه یا دوه روپۍ قیمت یې ورکوئ او قیمت یې ورکوو مقصد خلک یو میاشت مخه باندې واخلي بیا څوک یوه نیمه میاشت پکې وباسي څوک دوه میاشتې پکې وباسي نو دا مولوي صاحب څنګه ده دا کیسه سمه ده مننه خپرونه ګوره مفتي صاحب ډېره معلومات درکوي مفتي صاحب راځو د دې ورور په ثواب ته دا یې په قرض باندې پیسې ورکوي بیا بیرته چې د پیسې اخلي د سې دې صورت مثلا د یو چا نه ډالر اخلي قرض حسنه یو کال وروسته دا ډالر بیرته ورته مستردوي یو کال وروسته یو کال وروسته که ډالر ورته ورکوي سل ډالر قرض اخیستی و هماغه سل ډالر باید ورته ورکړی شي که ډالر پورته شوی وي قیمت یې کته شوی دوی تیل ورکوي تیل تیل خرڅوي ښه بلې خرڅوي په نغدو مثال په لس روپۍ دي په قرضو یې ورکوي په یولس هېڅ مشکل نشته هماغه خبره ده پرونه موږ او تاسو په دې اړه بحث وکړه تیل دی نن که نقد وي که نه وایي چې لیتر په دیرس افغاني په قرض وی لیتر په 15 درس افغانی چې جانب مقابل مشتری اخیستون کې دا ومني قبول کړي تعین کړي چې یا په قرض واخست یا په منیټه یا په نقد به پدې کې څه مشکل نشته جواز ده مننه مفتي صاحب به هم اړ کړو السلام علیکم ورحمت الله دمو وګورې فکر کوم چې دوی پاړی کې نه لرو مفتي صاحب راځو د لاور رور پښتنې ته له کابل اړیکه نیولې وه او د دوی پښتنه داسې وه چې د ویل چې ښار کې کله مونځ کوو په جومات کې جومات ته ورځو او په جومات کې له مونږ سره اهل تشیع په صف کې یو ځای ودرېږي او لمونځ کوي څنګه دی دغه مونځ مشکل نشته مشروط په دې چې دی د دوی امام اهل تشیع نه وي ځکه چې د اهل سنت والجماعت عقیده ده چې اهل تشیع اودس نه لري ځکه خپې نه مینځي چې کله اودس ونه لري نو مونځ صحیح نه شو چې په څنګ کې ولاړ وي په دې کې څه مشکل نشته عزت الله له هلمند اړیکه نیولې وه پوښتنه یې دا وویل دلته پلار پاڅېد او خپل زوی مړ کړه پلار څومره مجرم دی د شریعت له مخې ما خبره ده چې من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم نه پلار جهنمی ده که چیرې دی توبه و نباسي او صرف مسله د قصاص ده د پلار نه باید متاسفانه په دغه قضیه کې قصاص نشي اخیستل کیدل اما په پلار باندې کفاره لازم ده چې یعنې شپېته ورځې پرله پسې باید روژه ونیسي نظام کولی شي چې د پلار بندي کې یو څه مجازات تعزیري قصاص کولی نشي مننه مفتي صاحب بیا هم له هلمند اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مولوي صاحب جوړ پخیر پیرانان چې خلک وایي پلاني سړی پیرانان ویني او خبرې کوي دغه دا پیری کوي زه یې کوي مخکې مولوي صاحب په دې باندې بحث وکړي نو که په دغه هکله باندې معلومات راکړي مننه خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي مفتي صاحب نو مخکې مو تاسو په پیرانو وغږېدی او د ورور هم دې ته اشاره وکړه چې وقت ته تاسو هم داسې خلک لیدلي مفتي صاحب چې یو قسم حالت په یو چا راځي وایي چې په ده باندې پیریان دي او بیا عجیبه عجیبه خبرې هم کوي او د داسې خبرو خبرونه خبر ورکوي چې لږ د تعجب وړ هم وي
دغه قضایاو په اړه باید د اسلام د مقدس دین قرآن او حدیث له نظره باید خبری وشي. ما خو په قرآن کې په حدیث کې او د صحابه کرام په دور کې داسې یو واقعې مطالعه کړی نه دی چې هلته په چا باندې پیریان کینی او هغه خپله هوزیانات او خبرې وکړي. زه فکر کوم چې دا کوم عصبي یا رواني تکلیف به وي او پیریان دومره نشي کولی او نه دومره بیکاره دی چې دی راشي د چا په ځان باندې کینی او د هغه په ژبه باندې خبرې وکړي او غیب او دا شیان وایي. فکر نه کوم چې داسې یو شی مفتي صاحب اوسکه عصبي تکلیف مې د ډېری خلکو هغه که ډاکټر ته ویسي خو هغې ته به دوامداره دوایي ورکړي او یو څه به ورته ورکړي. اکثره پیریانان هغه خپلو هغه څوک چې د پیرانو بندولو هغه دم لري او هغه طریقه ورسره وي هلته چې ویسي بندې کړي یو کال دپاره دوه کالو دپاره وایي ومې سي ځل هغه مریض هم ورسره خو خیر هغه خو تلقین کیږي. یو کس چې د دې ځای نه ځي بل ولایت ته مصرف هم کوي او بالاخره یو زیارت ته ځي او هلته بند تړي نو دا خود به خود بیچاره دومره مصرف کړي ځان ته تسلیت ورکوي چې اوس باید ته جوړ شي. هغه جوړ شوی نه وي یا اصلا مریض نه وي خو هلته چې ځي او تلقین کیږي چې ولاد ما دومره مصرف وکړه نو زه باید اوس جوړ شوم. نو دغسې یو طریقه ده اما دا فکر نه کوم بیا هم په دې اړه تحقیق وشي. خو ما تر اوسه شرح صدر زما په دې باندې نه دی شوی چې یو جنیات یا پیریان د چا تراشي او په هغه باندې کینی او د هغه په ژبې سره خبرې وکړي. مننه. اخري د لیدونکو پوښتنه فاطمې له هلمند اړیکه نیولې وه او د ده پوښتنه دا وه چې د دوی خور د وی درس نه زده کیږي آیا اسلامي شریعت د دې لپاره کومه خاصه دعا یا څه عمل ښودلی؟ مهرباني. درې طریقې دي یا درې دعاګانې دي. رب زدنی علما دا د هر مانځه نه وروسته هر څومره چې ویلی شي همدارنګه یا قوي او یا حفیظ په خپل سر باندې لاس کیږدي او د هر مانځه نه وروسته ووایي چې یا قوي او یا حفیظ یا قوي او یا حفیظ انشاء الله د الله سبحانه و تعالی د دغه دوه نومونو خاصیت دا دی چې یو انسان که چیرې حافظه یې ضعیف وي نو حافظه یې قوي کیږي په دې سره. مننه مفتي صاحب دا چې د خپرونې د پای شپې دي. له تاسو مننه. کور مو ودان. د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو زموږ د خپرونې وخت هم دومره و. تر بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغې مو په لوی او مهربان رب سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ.